سلامونه منفي خلق سوق دي او مثبت خلق سوق دي د دې ډېر خمو موازنه مخې لراغلی و نو غواړم چې تاسو سره شریک کما. مثبت خلق هغه دي چې همیشه ځان سره یو پلان لري، منسوبې لري. منفي خلق هغه دي چې د هر کار د پاره د منسوبو په ځای باندې بانی ګوري او بانی ورسره. مثبت خلق سره تل جوابونه ورسره، یو منفي خلق سره تل ستونزې مسلې او غمونه ورسره. مثبت خلق د هر کانی خواته شین بوټي ساری، او منفی خلق د هر شین بوټي خواته کانی ساری. مثبت خلق د هر ستونزې لپاره د حل لارې بیا مونی، خو منفی خلق په هر حل لار کې، یعنی د حل لارو په حل کې ستونزې راوباسي. نو دا د منفی او مثبت خلق یو فرق دا دی. بل دا چې مثبت خلق تل د دوستانو د زیاتوالي په لټه کې، یعنی خپل ملګري سیوا کوي، او منفي خلق همیشه ظاهره ده د دې متضاد. نو منفي خلق خپل دښمنان سیوا کوي. مثبت خلق چې خلق وایي اجازه راکوي د دې کار تر سره کول ممکن دي، یعنی هغې پاسیبلیټیز باندې خبرې کوي، د امکاناتو خبرې کوي، دا خبره امکان لري او دا نه لري. منفي خلق همیشه د ناممکن خبره کوي چې دا نه کیږي او ګران دی او زمانه خونه کیږي او ډېر ستړی به مې کي او دا لکه قرار شي دې خبرې نه. نو دا منفي خلک دي. مثبت خلک تل په صبر او استقامت سره خپلې ستونزې او مسلې هواروي، خپل غمونه مخکې یعنی هواروي، خوشحالۍ اړخ ته ځي. منفي خلک قهر، غصه، نفرت، یعنی هغه ټول منفي جذباتونه کار اخلي د هر کار دپاره. دا یو څو د مثبت خلکو د منفي خلکو په منځ کې هغه څو فرقونه تفاوتونه وو چنک په ما خو لګېده. ما ته هسې ډېر سټرایک کې بنده ولګي چې یو واقعي د کار خبرې وي. نو بیا مې په دې وجه وغوښته چې تاسو سره هم شریکې کړم. که تاسو بیا نورو سره شریکې کړئ نو بیا لا نور هم ښه خبره به وي. د وخت راکولو د اورېدو مننه. کورم ودانه.